باندې یو دل یو ځای کې طالبان دی رو نو یو بوډا بابا براته هغه به خدای جبريل را پېخ کې خدای جبريل را پېخ کې چې ما جنت ته ورسای طالبان وی دا خدای نه یک بخت ته جبريل دی ته اوسګار دی پتا پسې ګرد جنت ته بده خدای خاطر وکا بل عبادت کا او بابا بټول شپرا ته چغې به والي خدای جبريل خدای جبريل طالبان وی در راسه هم اور کې ولاړ مونږ د کتاب کتی شو نه تعجود کولی شو بس جبریل پسې چغې دی او چغې دی چغې دی یو طالب و تردا چلو کو چې کوټې ته وخته یو پړی راخ کته هغه کې پی کړه واچولا وی بابا جی وی ها وی جبریل ما تا پسې راغلم جنت ته دی بوزم اله کم دی کې بار روزا وی څنګه مې بوزې وی دا پړی دی غاړې ته واچو یو چک بدر کوم او جنت پردوس کې بناسته بابا جی خوشحال او چې خیری کار وشو دوا قبول شو او چې پړې وته غاړه کې واچو طالب لږ چت کو داسې دې میاس کې باندې کو بس طالب چې بابا جی چغې کړې اے جبريل د خدای خاطر وکا جنت مې نه دی پکا مړ دې کړ پرې مې دا نه مې دی پکار جنت د خدای خاطر وکا پرې مې دا مړ شو ما مړ شو ما او چې طالب پېښو چې سړی مړ پرې خاو بابا منډه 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 پړې واپس راخکې شي کور ته نه وته خدای ته وی دروازه بنده که جبريل راغلی دی خلک جنت ته خېج دی نو طالبان خدا سیدی کړ زمونږ طالبان ګولان دی ګولان په خدای قسم دا هغه الکان دی هغه طالبان دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته وصیت کړی دی وی تاسو لبدا اطرافنا خلق رازی او علم بحاصلی دا علم طلب نرحبو بهم مرحبا و تلوائے دا اغا بچی دی که رسول اللہ مبارک فرمایی که فرشتی وزار و تخوری دا اغا بچی دی که رسول اللہ مبارک فرمایی که دا بچی دا علم پا طلب کی ملشو علم حاصلو او پخپل کٹ پوزی کے مل شو دا علم پا طلب کے دیل با خدے دا شہید برابر اجر ورکی و دا شہید مرتبہ بورکی طالب خو یو مقام لری زمارون طالب خو یو حیثیت لری لمنگ پا تورنگزو ولی عبادرہ طول عمر دوی طالبان ساتھ لی لمنگ پا تورنگزو ولی عبادرہ طول عمر پا جمعاتونو کی طالبان ساتھ لی روڑے پا خوڑا دینا زمون په اشتغل ولا عبادت دي طالبان په جمعتونو کې ساتي طالبانو قدر کړی عزت کړی معنی بعد یو خلق ته پوس کې ته تورنزو کې اوسې کې عثمانزو کې درس دی دا خو ټول ګډ وډ خلق دا څه کې ما از ما ته پته را تورنزو عثمانزو خلق زه پی جنم په دې خلقو کې چې د مولا او د طالب کم قدر دی قسم په خدای کې په نور علاقو کې داشته دا چې هر څنګه خدا د مولا قدر کوي دا د مولا ټول عمر دوی عزت کړی دی دې د مولیانو لاسونه خپل کړی دی مونږ دوی سره خوشاله یو الحمدلله مونږ دوی ته دعاګانې کړې دي او دعاګانې ورته کوو د خدای په فضل نو قاسم صاحب را اوبه وته راوباس چې طالبان ګوره د طالبانو مقام ته ګوره چې طالبان ښه برابر شو یو بل سره مذاکره کوي یاره دا باقي سبقونه به کوم ځای پوره کوو یو وی پلان کې استاد لرو بل وی پلان کې نه ونه قاسم صاحب دوی مانه شروع کې کړل زبرتا شورو کم کنه بابا جی تب شورو که او بابا جی دا بغداده پټه نه ده بخاری شریف ته ترمذی شریف ته پی جانې نوم ده اورې ده لید ها ها چاته وای ها ها دا علم بحر عمیق دریاب تا دا علم غر تا وای دا تقوا مجسمه تا وای بچه هم دا بخاری آدم کن زبر تشورو کم او خو بابا اگی خوی دا جنگانو دا تل نراو تے دیکن سوک مزدور دی سوک یلکار دی سوک عام سلے دی بابا جی دا دا حدیث و غٹ کتاب دی نمو ری دلی دی یہ بابا جی دا تسوے بچه هم دا بخاری در تای آدم کن شورو کے مان یو طالب دا ٹوکو نوی لکه کتاب و تخور کے چې کتاب یې خور کړ وی کوم شب وایې بابا جی نه چې کوم ځای استاد وفات شوی دی او سبق نیمګړی پاتې دی هغه ځای نه شروع زه حدیث او درس ډېر ګران دی زه اکثر طالبانو ته ویم ویم بخاری د کمزوري مولا نم طالب خوشحاله دی او د تکړه استاد نم خوشحاله که څوک مختصر غوندې ترجمه کوي نو ام طالب ته خوشحاله دی او که څوک د حدیثو حق ادا کوي قسم په خدای ګران کار دی د راویانو پوره حالت په بیانې د راویانو
داغی حال با بیانے چی دا سقہ دے کہ غیر سقہ دے دے سند کے انقطاش تک نشتا دا دے دو حدیث میں کے تقابل راغ دے سر بسکو ظاہران متن اغی کہ بت نحوی تحقیق بکے صرفی تحقیق بکے دا لغت شرح بکے رموز و سرار دا فصاحت و بلاغت ببیانے مسائل مستمتا و باسے پیادا ایمو اختلاف تے پکے شافی سیب داوی و مالک سیب داوی و احمد داوی و امام ابو حنیفہ داوی رحمہم اللہ داود زاہری داوی و اسحاق داوی مذہب با دا آری و بیانے دا آری و دلائل بگے دا دیر کرام کرنا چی خلی کتاب نی کتلی نو حدیث خود دا اس پنو نینی چی چل دی پر ٹولو فنونو کی دا حدیث و نگران شیبل نشتا یار چی پسی طریقے وے بے کتو و تشوروشو گنٹہ دو دری خز بردست تحقیقی کو جو طالبان و تحقیق اور طالبان نیخ کے ناستل خولے پہ ماتے شوی اوہو من خوبا دو برو بیستے من خودا پوری خاندہ اکلا من خوبی دا یو مزدور دے او دا خودا علم دریاب دے دا خودا علم غر دی دا من سو اکلا من خودا پوری خاندہ اکلا طالبان کچر اچھا دی و شرمیدل ناستی و خولے تی روانی دی چی مولانا قاسم سیب سبق زیتا و رسو طالبان ورطوی ہم محفی چاہتے ہیں حضرت ہم معافی چاہتے ہیں ہم نے تو آپ کا مذاق اڑایا ہے تاثرہ ٹوکے اکھلے حضرت یا تو آپ شاہ عبدالغنی ہیں یا ان کے شاگرد اور یا ان کے استاد داد افغانی سے بالفاظ میں رہتا ہوئے یا ہوں مقے امرنہ دے اگا تحقیق دے یا دا اگا استاز دے یا دا اگا شاگرد دے وی اگا دا ما استاز دے وزد اگا شاگرد دے دا غینا پس دور حدیث شروع شو اولوم بیت طالب علم دا دارلوم دیوبند دا دستور المبتدی محمود حسن دے اولوم بیت طالب علم دا دور حدیث امدق محمود حسن دے خود ایتی سونے چینی روانے کلے وائے دا دیوبند نن دا سے مدرسہ بنی کی دا دیوبند بچے با پکینی ناس دا دیوبند شاگرد دا شاگرد شاگرد با پکینی ناس دنیا گھٹ گھٹ تاورا سید را دیو بننا دا دین دا دنیا گھٹ گھٹ تاورا سید افریقی تاورا سید بنگلدیش تا اندستان تا پاکستان تا افغانستان تا زوزبکستان تا تلو مزبکستان تا پا خدا قسم ال تکر دا غالکانوی چی کم نصاب اگوی ال تکی وی اگر چی دا اگوی نصاب مختصر دے خدا دیو بن نصاب دا پا مدینہ شریفہ کے پا مدینہ شریفہ کے خبر اگدی گرانا یو مولانا سیب درس کو دا عقیدے دور سرکین آستن بیاروستو ماو سر دیر خم معتدل انسانو دے افراد تفرید تپاکو دے مامانو نمونے دیر خاقشتل نو ماور تکین آستن ماسوطن نپسو نو طالبان بوتن آستو ما دیگر نما خام پوری درسو ما خام نپس سوالات و جوابون دو سرکین آستن ما نو ماو تے حضرت خبر شورو کرنو پا ما پوشو چی پاکستانی دے نردو کی خبر شورو کرن میں حضرت آپ نے اردو کہاں سیکھی ہے اردو دے کم زیادہ کری دا یہ اردو تو میں نے انڈیا میں سیکھی ہے پہ ہندوستان کی میں ہندوستان کی دے سکول ویزا قلوم بید دا لوم دیو بن فارغ تحصیل ما اگر نپس دل تراغل ما دی دا مدینی پلار نکد مدینی دی جامعہ کے استاز دے پیچ ڈی ڈاکٹر دے دلتا میں بیا ماجسٹر ڈکتورہ کرے دے احا ماوی شکر الحمدللہ چنن دے دا مدینے منوری دا حضور پاک پا جمعات کیا دے و بن بچے کہنے ہو لے دے او گو رہ کنا نور پا گتا نپٹے گی نور پا گتا نپٹے گی ننچے دا دنیا پا گٹ گٹ کے بسترو والا گر دی تبلیغ والا او دا دنیا پا گھٹ گھٹ کے نن کافر مسلمانی گی او نن خلقو گری پریخو دے او نن خلقو تسبیل اس کے راواغشتے او نن خلقو منزل از دکلل او نن دا مستوراتو پا جماعتورو کے خلقو پردے جوڑے کللے او نن دا افریقی نوالت پا زنگلاتو کے تبلیغ والا لگیا دی پا امریکہ کے لگیا دی پا یورپ کے لگیا دی دا چا برکت دا مولا مولانا محمد الیاس رحمت اللہ علیہ دا چا بچے دے دا شیخ الہن مولانا محمود حسن بچے دے روحانی دا دیوبان کمال دے کرے ننچے بستارے پا گوپ اگا پا گروانی دے اور نن خلق دلا دل روزی تبلیغ پسے اور نن زیب دے خلق گری پریخو دے اور نن نشان اے
نن اغا خلق چه اجلاگانو پا جواتونو که نا ولار دیو خلقو تا دین خواهی در تبلیغ برکت دی بد بنا وایر تبلیغ در تبلیغ برکت در دیوبان برکت در مولانا الیاس رحمت اللہ علیہ برکت داس خلق داس کورونو که ما سیب پا دا لومنو مانیه که منصر تقریبا کم و بیش 1000 طالبان بسخ کل دا دور حدیث فارغی گی او پا دا لوم حقانیه که 1500-1400 دی که 1600 بر فارغی گی سخ کل الحمدللہ نو ما دلتا که طالبانو تاوی می بچه تا پوستا نکوم می تاسو با اغا کسان ما تا خلقوی تبلیغ و تبلیغ واره خلقوی تبلیغ ما وی اغا کسان لا سوچت که چه ده تبلیغ ده برکت نه علم پسی رو دید یا پلار تبلیغ لطلی ده و بچی ریستی ده یا نکت لی ده یا ترت لی ده او بچی تبلیغ لریستی ده می اغا لا سوچت که یا را تقریبا 85% الکانو لا سوچت که جبنگ ده تبلیغ برکت نه علم ترو دید دقا سی پا در لوم حقانیه که می وی 85% کتانو لا سوچت که مونگ ده تبلیغ ده برکت رو دید د دین ټول شی به چې یو بل سره متفقی کنا نو دین به چلیږي کوم یو پس یو بلبل پس یو بلبل پس دین به ودریږي دا خود دین شو به دی په ګاډي کې دا ټایر خپل ځای دی هغه شی سی هغه مندانو چې مخکې رستو کوي څه وته غیر دا خپل ځای دی د انجن خپل ځای دی هغه ټایرنګ دا خپل ځای دی که یو کار پری دی ګاډي نشي تلې انجن وی دا گاڑی خود چلو ٹیر چه و تا پنچر چه وی ستا پلار دیو سو چلو زہ او چه ٹیر ام ٹکی و انجن ام ٹکی امن دانو کار پری دی تو زور لگے اگر نمخ کی گی و نرستو کی گی دا سی دا سی او ای زکا نزو لالی مستا پلار دی روانی گاڑی بکل روانی گی چه ٹول دا گاڑی پرزی یو بل سرا پہ اتفاق شی الله بروانیگی دقا رنگی دا دین دیر شعبی دی که دا طول یو بل سر پا اتفاقی دا رسول اللہ مار دین بچلیگی دا دا تبلیغ برکت تی خان ننچه دا خلقو گیری پریخی دی و دا منزون از دکلل او دا بوداگان منزون از دکلل دا دا تبلیغ برکت تی نن دا فریقی پا زنگلونو که اغا خلق چه کلیمه نورزی ورش دا غین عالمان جو شو تبلیغ برکت تی نن د امریکای پروډونو باندې تبلیغ دعوت چلیږي نن د برتانیې پروډونو کې تبلیغ دعوت چلیږي نن دنیا عیسایان او يهوديان حیران دي چې دا کم خلق دي د پټکو والا او د ګیر والا د دوی سکای الحمدلله ټول وای الحمدلله دا چا برکت د مولانا الیاس رحمت الله علیه برکت مولانا الیاس څوک دی د شیخ الهند شاګرد دی شیخ الهند څوک دی د مولانا قاسم نانوتوی شاګرد زمارو اخلاص چې وی خدای کار کوي مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلی تنگ شوی خو نه لکه مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلی دی زم روانه کراچی ته بیگاله می په کراچی کې بو ختم بخاری دی او ځای کې هغه سره می وعده کړی و هغه وی اتوار پر می اتوار خو دل تخپل مدرسه کې پروګرام دی وش پیله به مونږ لرازه نه بجے التا یو ډیر عظیم الشان د بخاری شریف ختم دی زما غیلا زم ان شاء الله او مختصر د یو ټکه ویب مفتی شفیع صاحب رحمت الله علیه لیکلی دی چې مولانا الیاس رحمت الله علیه تاسو ته لاړ دا وره دا ضروری وره وی چې لاړ ما دا هغه وخت چې مولانا الیاس صاحب رحمت الله علیه په بستر وفات پروت دی غری ډاکټرانو په بندي لګولې دا چې ملاقات بند وی چې زوار لما هغه وی چې حضرت ډاکټرانو په بندي لګولې ده ملاقات بند ده وی ما ایک ماوتو چې مې انکو زحمت دینے کے لیے نہیں آیا بس ان کے عیادت کی بیمار کرسی کے لیے آیا ہوں جب میں چلا جاؤں ابھی نہیں کہنا جب میں چلا جاؤں تو آپ ان کو کہہ دے کہ محمد شفیع دیوبند سے آپ کی بیمار کرسی کے لیے حاضر ہوا تھا بس اس بناو آئے تکلیف کی رب پنوش حقی رمہ اکرامو کو چی ذروع تما سڑی راغی وی حضرت آپ کو بلا رہا ہے غواری ما تاسو ته نه وی چې بس خبر شوې چې راوی غواړی وی چې ورلم دې په کټ کې پروت دی په خپل کوټه کې پاسې دو طاقت پکې نشته ما ولا په تندي لاس کې خو وی په کلاس کلاس په جلا شو مودې الیاس رحمت الله علیه داسې سلګې واله کنه داسې وجړل داسې چې زه حیران شوم چې خدایا ساتي ونخیږي وی ما ته وی چې مفتی صاحب په دوو خبرو
پریشان دو خبرو باندې یو دادی چې ما دا کار شروع کړ یو ما څوک مرګری مینو بستر مې یو ته په وګکلم سره وزه بل ته مې په وګکلم سره وزه یو کوسکه بل کوسکه بل چابا یو سوي چابا بل سوي خدا سه یو یو قسم به سترو دکړه یو جماعت کې ګرځه بلکې رو رو مې دا خلق راو استل الله ته یو جماعت جوړ کسه اوس یې رګم چې قیامت پر الله ته تدونه وي چې محمد الیاس دا خودی مال نه دی کړی دا خوري د خپل مشره ده پر کړی دا خودی ریاله کړی دا خودی دی لکړی چې خلک وي چې وګوره مولانا مولانا الیاس دومره کار وکړ دومره خلک یې دین ته وستل په دې یریږم چې الله مې په دې رونه نیسي دویم په دې یریږم چې ما یو ډله جوړه کړه زه خو لګیا یم دا ډله مې په یو لار ورچولې ده خو زه مړ شم اسې نه یو ډله خو ده کنه څوک یې غلط استعمال نه کړي یو جماعت خو جوړ کړی دی څوک بل مقصد وانه لی په دې دوه خبرو جړېږم وی ما وته وی چې حضرت دا لومبه خبره چې تیارېږي چې اسنا الله و چې ریا لدی کړی دی مشره لدی کړی دی دا د قبولیت نه خره چې دا چا زړه کې دا مرګ په وخت کې یری چې خدای اسنا چړل دی دا الله دا نه وی چې دا دی ریا لکړی دی مشره لکړی دی دا یاره دی لکه پرته ده نو دا تا الله لکړی دی دا د قبولیت نه خدا د قبولیت مبارک دی چې عمل دی قبول دی او دوی مسرا تا دا کار د الله د پاره شروع کړی فکر مکوا گاڑی دی پاتلې ته خې جوړلې دی دا ایسو کم په غلطه نشي ورچولې دا به تر قیامت پورې په دې پاتلې ګرځي او د دنیا خلک ورته راخېږي هغه څه وکړ نه شو د دې باندې برکت نو زه اکثر ویم خپلو شاګردانو ته تاسو ته ټولو ته چې اخلاص چې اخلاص یې جوړوه مدرسه موږ سره خو خپلې پیسې نشته دغه مدرسه وه زما دا رور راغی دا زمونږ د زمونږ یو درې کناله پلاټو دا دی دی راغی وی والد صاحب وفات دی هغه په صدقه نه کوو حالانکه دا یار محمد بچا ناست دی وی راشه زه پټې دغلته درکوم در بلته جوړه کړې مقبرې سره جوړه کړې مخامخ نو ماته ویره والد صاحب پسې به صدقه وکړو او دا دی به یو مدرسه جوړ مې هلکه ګورې مې زه چندو والا ملا نه یم چندې نه شم وختې که چلولې شي په خپله وی بس خدای به خیر کړي مې زه شروع کړه ورشه وګوره څومره پیسې ولګېدې په دې باندې ولګې په الحمدلله ما اوس درته وی یار طالب خلکو نه چنده مې نه چنده خلکو نه کوم دا خو موږ راغوښتي دي دا مېلمانه دي د دې طالبانو د خوشاله د پر راغلي دینو دین مون چندې نه غواړم بس کله چې خپل شوق وی او سو غواړي دا چې د دې مدرسې سره امداد کوم او جمعه د پاسه چت پاتې لري په دې مم کخې لري او چته جوړی کی او د مدرسو نور مې خراجات وی او د چا شوق وی نو بس دغه دفتر دی او د مدرسې د پخپل دی مدرسې سره تعاون کی اون نه مور کول شي سبا مور کول شي بل ور دي مور کول شي ارټې مې ور کول شي او چندې نه غواړم هلکه خیر یو کار وکړي عبدالباقی مولوی صاحب په دغه لاره کې یو کټ یا یو صادر واچوي که د خپلې خوښې نه څوک پکې مدرسې سره تعاون کوي پتلو کې نو اودی کې دا د هر چا خپله خوښه ده مونږ ته چندې نه غواړو خو لاره کې یو کټ یا یو دوه کټه واچوي ښه یو دوه صادر یا دوه کټه واچوي که څوک تعاون پکې کوي اودی کې الحمدلله په دې طالبانو بلګي بهر کې زمارو چې اخلاص کی خدای مدد او چې اخلاص نه چولو رو بیا چوز کی بکر دیں خدای مو بخا چند روڑے مدرسہ جوڑی گی لس روپے ور کی خدای مو بخا لان کی لس روپے روڑے اتوالا جنتا ور کے ایدہ خدای سپیر ات جنتا بجلگر مولی سے بوچی تا دل پلس روپے ور کل مونگ بپس آراش پے کاؤ مونگ بس کاؤ ات جنتا ور یو اپیزو نمید تلالم دا تو رنگوالی ٹول پے جائے اس پیره باندې جمعه ته چاندې ټولې به خپلې پاغه شیرګړ علاقه کې روانو پروګرام لته یو مسل ته په کوڅه کې لګیا دی او ال تسوي وي خدای مو بخه ک نقد نی د چرګ وا غیر اورې و د ظالم بچیا خط فارمولا دی جوړا کړي دی د زنانو سره خدای چرګ وا گی وی کړه دا گی بر روان ویو سه وخت د دنیا خلکو او پلان کې دوان ډیر اورې دوا غیر اورې خدای ته جنت ورکړي بیا ما بیان مو کچرا له ما کوسه کې ما غسه تاوی درا تاوی د خدای کې سي پکې سي کړل او سګي اواز ته ټکي ورکاو او مې په مړې راوالو
مال الگ تے میں ڈرائیور تے میں تو دے کا ورتا میں پے بند کر لوڈ سپیکر دے وچے سے پے میں بند کر میں خوارشے گئے غوال جمعہ تے اس کے پخپلا ادمر چالاک بچو اے داسی کی ودا اسی چگے وئی سے تو چے اخلاص نی دق اس پک چندا بیا غوال مدرسہ بے چندو نہ چلی گی خدے عزت پشکر نبی دتے چندو سر میں نہ لگی یہ کسا پر کسا کر دیا موٹر دی پمخہ کڑی ہے چندے روڑے چندے روڑے اصل سید اخلاص تے زمان دا لوم دیو من مولانا قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ اخلاص سمر خدای نوم ورک دیو بن نر دین نوم دی نر مسلک نوم دی دیوبند صرف دا اہل سنت والجماعت او دا فقہ الحنفی دا مسلک مسلک اعتدال پا صحیح طریقہ تشریح کری دا امت تے رسول دا بس ننٹول خلق بھی دیوبند زندہ بان والحمدللہ دا خدمت دا دیوبند بچون او دا علمون علی نن دا ختم نبوت مسلہ چی نن دانتا قادیانی مسلمان نشی ویلے پا پاکستان کے نن قادیانی زانت پاکستان کی مسلمان نشی ویلے کافر بدے او نخپل جماعت تا مسجد ویلی شی نخپل عبادت خانے تا او نا دا مسلمان پا مقبرہ کی زان خطولی شی پا خدای قسم تا دا علماء برکت تو بالخصوص پا علماء کی دا علماء دا سرخیل دا مولانا مفتی محمود رحمت اللہ علیہ برکت علماء برکت الحمدللہ دین لطول خدمت بھی کردے او کئی بک خیر انشاءاللہ زمارونو پدی خبرو دے اکتفا کو تاسو دومرا گن تعداد کے راغلے دا گردا سلونو زیاد بچی دی دا وڑی دوری طالبان دا برنڈی ڈکی دی دا ڈکی دی بر چ تو ڈکتے الحمدللہ دا نجومہ ڈکتے لار کے زے نشتا دا ستاسو محبت تیرا دی مدرسے سرا دا ستاسو مین را دی مدرسے سرا او زما دا طرف نتا سو ٹول دا تورنگزو و مرزو گردو نوات سمرا اتمانزو مرگری دی ٹول و تا دا درخواست چی دا ستاسو خپل مدرسہ دا او خپل بیگانے خواہ او خپل بچی راولے او پکی داخل کے انشاءاللہ چی پکی سبق ہوئی الحمدللہ لنگر خمیلاوی گی پکی کمری خشت شکر الحمدللہ استادان خطک لدی او ٹول خپل بچی یو یو بچی علم پسے و باسے یو یو بچی عالم ترین جوڑ کے او ٹول دا خلق مرگری کل کل اسے رازے دی مدرسے تا دی مدرسے تا پوسکوے دا ستا دا چادنا دا ستا سو مدرسہ را دا دے مدرسے نا گیر چا پیرا چکم گوان دے دا غویم شکریہ دا کم چی دا گوان منگ سر ڈیر خم محبت ساتی او خمین را سر ساتی او چی چام پا دے مدرسہ کے سا قسم تعاون کردے دے اللہ دا غی اجر برکتون پا دوارو جہانو کی ورکی دا منگ دا نچندن غوالو ندن غنڈو او باہر کیپ کت سوک بیام دا مدرسے سر تعاون کئی خالص دا اللہ دا رضا دا پارا جنیت صرف دا اللہ دا رضا پاری نو بس بار بس سادر دا تپروتی پکی دا خپل وس مطابق واچوے جس جبر میں بر پچانیشتا اللہ خوشحالہ کا اللہ برکت نصیب کا اللہ دا دوالو جہانو خیر و خوشحالے نصیب کا و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین وعلى آلہ واصحابہ اجمعین ٹول مرگری دعاو کے دوڑی دوری جی سمرہ طالب علمان دی دا ادارت الحدیث اغیط یو اعلان کم سمرہ چی دوڑی دوری دا ادارت الحدیث طالبان فارغ شو تاسو تدا اعلان دی خوخ مخبل دا و پا دا لوم نومانیوت منزو کہ با انشاءاللہ تاسو تا داخلہ ملاوی گی بس بس دا ساسو دا پارا کافی دی خواہ دا زمان دا سی دا لکا چی دا لوم نومانیمانو یکی مو والا دورا کری دا اگر دا طالبان چی سنگ مونگ دا دور حدیث داخلہ ورکو دا سی بتا سو تم داخلہ ملاوی گی انشاءاللہ دعاو کہ اللہ پاک دی مدرسی لترقی ورکو اللہ دی مدرسی لبرکتو نا ورکو اللہ دا مولانا یوسف احمد سے پجون کے پاو مر کے برکت پیدا کی دعاو تب کے دے اکثر بیماری چی اللہ والا روح صحت ورکی بچو کے خدای ٹول بچی ہے خدای علیمان کی بچی ہے اللہ دیندار علوی کی امانگ تم دو کے فیض احمد مولید سے پتا تاغی بچو تا یہ خدای علیمان کی تمانگ والد سے پتا والدے سے بیتا بابا جی تا ٹول اللہ پاک دا آخرت خوش آلے ورکی زمانگی خور و وفات شیوا اگی تم دو کہ چاہ اللہ دا آخرت خوش آلے ورکی اللہ پا قبر انوار نازل کی او دا چکم صدقہ دا دا ارچا چپکی صدقہ دا مدرسہ کچا بادے کی ساغش تیرا کچا پکی دا سے خدمت کردے دے
کچا د زمکه په شکل کې الله ټول له داغه اجرونه په دواړه جهان ورکي یا الله دې مدرسې له مزید ترقی ورکي الله د دې اسباب د خپل غیبی خزانو نه پوره کړي یا الله د خپل غیبی خزانو نه اسباب پوره کړي الله دا د وړي دورې طالبان دي د دورې حدیث توفیق ولا ورکي الله دې عالمان فاضلان کړي د دې مدرسې کې نور څومره طالب علمان دي د فنونو یا د حفظ الله ټول کامیاب کړي ټول له خدای پاک د رسول الله صلی الله علیه وسلم د نقشې مطابق زندگی ورکړي الله راغلی مسلمانان ټولو بخه خدای دا ټولو مغفرت نصیب کړي الله دا ډیر لوی اجتماع ده خدای دنه مدرسه بار چتونه برندې دنه جمعه ټول ډک دی الله دی پډیر شوق رالل پډیر محبت رالل خدای دا دی پډیر راتلو کې برکت واچي په یو یو قدم ولا الله جرونا ورکه الله ته د فتنو نه او ساته د آفتونو نه او ساته د مصیبتونو نه او ساته د غمونو نه او ساته الله دا ګور شر نه وساته الله دا ساحرین و سحر نه وساته الله دا بد نظر و دا بد نظرونه وساته الله کدا چایو بل سرروانی دی بغزونه دی حسدونه دی دشمنی دی الله رسروخ صحتونه نصیب کې الله مونږ دا دوالو جهانو دا فتنو دا فتونو دا بلیات ور په امن کې وساته خدای دا رسول الله صلی الله علیه وسلم دا نقشې مطابق زموږ زندگی نصیب کې الله چې څومره د دین مدرسې دی که زموږ په دې کلی کې څومره مدرسې دی شکر الحمدللہ زمون دا کلم نہ مدرسو نہ ڈک دے زمون پدی کلی کی جس مر مدرسے دی یا غیر چا پیر پنورو کے اللہ ټول مدرسے کامیاب کے اللہ ټول مدرسو ل ترقی و برکت نہ ور کے اللہ ټول مدرسے دا مدرسے چلون کو تاسان کے اللہ اللہ دا ټول مدرسو حفاظت کے اللہ زمون دا طالب علم حفاظت کے دعا کے اللہ زمون دا خپل ملک پاکستان حفاظت کے اللہ زمون دا خپل ملک پاکستان حفاظت کے اللہ زمونږ د خپل ملک پاکستان حفاظت وکي او یا الله زمونږ د ملک یو یو ګټ یو یو چپا الله په قران او په سنت روخانه کې د انتظامیه والا دوستانو ته دعا وکي د غریبانو ډېر بهنت او کچه الله خیر او برکت نصیب کی الله دا منجور نصیب کی الله دا فتوا فات او محفوظ کی د پریس والا مرګری چې کوم راغلی پیز محمد صاحب داغه مرګری دي او زمونږ د عتیق الرحمن صاحب دي زمونږ د ضلع 4 صدې زمونږ د جی یو ای د دې پریس مشر دې د سوشل میډیا د ته دعا وکړه دا زمونږ ډېر بچي هم دي او زمونږ ډېر خدمت کوي او د دین خدمت کې چې الله خیر او برکت نصیب کی زمونږ دا بخشوب دا دوستان راغلی دي او دغه دا لطیف صاحب دي او دارنګي شاه مقصود مولوی صاحب دي په خور نه زمونږ دوستان راغلی نور علما کرام ډېر موجود دي خو ما نه نمونه ير شي الله دې ټول خوشاله کی ټول علما چې څومره راغلی زمونږ سر تاجونه دي مونږ چې ار یو په دې سټیج تقریر وکي دم د زړه خواهشي خو چونکه بیا وخت زیاتیږي اوږدیږي ورځې لنډې دي نو چې بدې رانه خفه نه شي دا د دې ټولو علماو مدرسه ده دا چې څومره راغلي دا د دې ټولو مدرسه ده نو مونږ ټولو ته هرکلی وایو خیر مقدم وایو الله ته ټول خوشحاله کې او د دې ټولو علماو الله د علم ترقی نصیب او ګرځولې کې یا الله که څوک بیماران دي خدای د حدیث او درس او د حدیث او طالبان دي مبارک مجلس ته خدایا یا الله چې څومره بیماران دي په دې مجلس کې یا په کورونو کې روح صحتونه ورکه الله شفا ولا ورکه کسو قرضدار دي قرضونه اخلاص کې که د چارې رزق تنگ دي رزق فراخه کې او یا الله کسو قرضدار دي یا په بل قرض د خدای ته بندوبست وکې یا الله کسو طالبونه کې طالبونو کې کامیاب کې الله چې څوک سبق وي سبقونو کې کامیاب کې او یا الله چې د چا نوکرې نشته نوکرې ولا ورکه خدای کده چا روزګار کمزوري دي روزګاری مضبوط کې یا الله چې دا څومره دوستان راغلي دي یا الله د دوی د زړه حاجتونه تا ته معلوم دي خدای د زړه حاجات ولا پوره کې دي کې چې څوک پریشان حال دي خدای پریشانی په خوشحالو بدل کې الله زموږ په کورونو کې د زنانو په سرونو د حیا او د پردې صادر واچي زما والدي سه به تب الخصوص والد سه ته دعا وکي زما خور تا زمون بابا جی ته ټولو تا چې الله تعالی په خبرونو انوار نازل کی تاسو چې څوک مړی شوی دي الله ټولو بخې زمونږ دلته کې بعضې دوستانو چې هغه مونږ سره دلته کې
موجود و باغی کے بعد دوستان وفات تی مانا نمون ایرشی و اللہ تعالی دا طول مغفرت نصیب کی طول اللہ دا خیر و دا عافیت زندگی دا خیرت ورکے چکم بیماران دی حقیقت دو که دمائی و دوست شاجان جی سیب دے مردان دی دا رشک بیمار دے پریشن دے زلکڑ دے دمونگا دا مولانا احمد علی جان سے بچی دے حسین علی جان سے بغلق بیمار دے دا سے نور کے سوک بیماران دی دو که چل اللہ روح صحتون نصیب کی اللہ شفا نصیب کی یا اللہ تزمون رازیش خدا آیا یا اللہ دا رسول اللہ مبارک دا جنڈے لاندن جنت تبوت لے کے یا اللہ دا قبر و دا خیرت دا زابون و نمساتے او یا اللہ دا دنیا و دا خیر خوش علیم نصیب کے یا اللہ دا گناہون و نمجلت طور کے پروردگارا دا تورنگزو دی کلی تا دعو کہ چھ خود پاک دا دی کلی اتفاق نصیب کی دا کلی خود پا دین و پا دنیا پا دوار و عباد و ساتی دا غرنگی زمون عمر دے زمون عثمان دے زمون میرے شولگرے او گرد و نواز زمون غنڈ چار صدا سر دا ٹول پاکستان دا مسلمانان و اللہ عبادی نصیب کے خدای دا بے اولاد و لولاد ورکے دا چا ناری نا اولادی ناری نا اولاد ورکے اللہ دا دا حدیث و دا درس دعا گانی دی تے قبول کے خدایا دا را دے بچو دعا گانی دی خدای تے قبول کے خدای سمر مرگر کے دل ترالل پا من رالل پا اخلاص رالل خدای دا غی پا حاجاتو تا خبردار حاجتون و لپورا کے او دا پریشانون پروردگار پا امن و امان کے اساتے اللہ بیادر نا سوال کو خدای دے مدرسے لترقی ورکے اللہ جے دے مدرسے سر چام مدد کردی دیا ننے و تا دے امداد زلوی خدای بدل و لطور کے پا دنیا کے مور کے اللہ پا عقبہ کے مور کے بچولے مور کے و دویلے مور کے او دا دعا دے اخلاص ہو کے چے دے مدرسے دا کم دا تعمیر کار دے دا جمعات تے بلچت پے دے دوی رادہ دا چے جوڑے دارنگی پا دے درسگاہونو چے خدای پاک دا دے دخپل و غیبی خزانونا مددو جی او دا زمون سالاران دوستان دی د جی یو ای دوی ډیر زبردست ډیوټي وکلا او خدمت او دعا وته او کچه الله خوشاله کی الله برکات نصیب کی او الله تعالی ول روح صحتون او عافیت تو چاچ دے کی خدمت او زمون سب باد یو دوست هغه مون سره پدې ډوډه کې تعاون کړي دے ما تاسو ته وختي مو دعا او کې لک پریشانی د ورته چاله پریشانی په خوشاله بدل کی او الله روح صحت نصیب کی دلته مون سره باد دوستان کله کله تعاون کوي زمون د مردان دوستان دی مستقل مون سره لګ لګ تعاون کوي الله دې خوشاله کی خدای دې برکتونه نصیب کی تاسو ټول دې الله خوشاله کی خدای دا ټول خوشاله کی خدای دا ټول د ډکو لپو سره خپل کورونه ته واپس کی او الله اخر وخت کې بیمان نصیب کی وصلی الله تعالی علی سیدنا و مولانا محمد و علی و صحبه اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین رقت عینای شوقا ولتعب طرفت عشقا فأتيت إلى حبيبي.